काफिर मुनाफिक नुसूरे बकरा के बेआईन ही दगदरे डले बिल्कुल पदेड़ो बने आयात की बयानी خالص مؤمن الذين يؤمنون بالغيب ذين خبر الشهود در اولئك هم المفلحون پوری دا مؤمن مجاہد دا خالص مؤمن تذکر دا او سورہ فاتحہ کے دویم نمبر دے کافر مجاہد تذکر وا خالص کافر نو دلتا دویم نمبر دے خالص کافر بیان شروع کی گی ان الذين كفروا سواء عليهم انزل سوره فاتحه کے دریم نمبر کافر منافق بیان شو اولن سوره بقره کے دریم نمبر کافر منافق بیان کی ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الاخر وما هم بمؤمنين بس بعينه انت دریڑے بیان کی اول خالص مومن ویم خالص کافر او دریم کافر منافق بدغه ترتیبانی سوره بقره کی هم دا دریڑے بیانی اول خالص مومنان دی سورت دے سر نتر هم مفلحون پوری ویم نمبر کو خالص کافران ان الذین کفروا تر وما هم ولهم عذاب عظیم پوری او دریم نمبر بیا دے منافقان تسکر دی دی سورت دے وڑا دے سورت سر بالکل تعلق برابر ہے دیدی صورت مشہور نامہ چ احادیث او آثار صحابہ کے راغلے سورہ البقرہ نو اصل کے دادی صورتوں نمونہ دا پا قرآن شریف کے پا مختلف طریقوں سے دی بازی سورتون ادا سی دی چی دی سورت پا سر کے کم حروف راغلی دی اما غا دی سورت دی پارا نامہ کی خودے شو یہ سورت پا سر کے راغلی قاف ادیا غا سورت نامہ شو سور قاف سواد پا سر کی حق دی سواد راغلی نو نامہ شو سور سواد نو دی سورت پا سر کے چھے کم حروف راشی اما غا حروف دی سورت دے پارا نامہ کی خودے شی او بازی سورتو ندا سی چھے دی سورت پڑنبنی آیت کی یو لفظ راشی ام دا غا لفظ دی سورت دے پارا نامہ کی خودے شی دی سورت چھے کم اول آیت اگی کی یو لفظ راشی ام دا غا لفظ دی سورت دے پارا نامہ کی خودے شی اِنَّا آتَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ اول آیت کی کوثر لفظ را گئے مدانے دے ٹھول سورت دے پارا نام شو سورہ کوثر دا سڑی سورتو نا او در ایم قسم دا سی سورتو نا دی چی دی سورت پا مینس کی و اہم واقعہ سے کر شوی بھی نو آغا واقعہ دی سورت دے پارا نام کے خودے شی لکدلتا سورہ بقرہ او سورہ کوشاتا دی بنی اسرائیلو دی غوا والا ذکر کی بقرہ غوا دی نو لہذا آغا اہم واقعہ دی کل سورت دی پارا نامک خودے شوا سورہ البقرہ شاہ ترازی سورہ اسراء یا اسراء جس نے سمجھ سے پارا کی لکہ دی اسراء او دی معراج والا واقعہ کی بیانی کی سورہ یونس یونس علیہ السلام قسم کے بیانی گی سورہ نوح سورہ ابراہیم اسٹی سورہ دولے دی او بیا علماء تفسیر وئی چی دی سورت کا مناما دا چی متعلق سورت تکی خود شوی دا منزل دی اللہ دی طرف ندا دیکھ ماہ تا دخل اندازی نشکو سورہ فاتحہ دا نامور تا اللہ رسول ہو کرے سورہ البقرہ دا سورت چھے اللہ طرف نراغے دا نامور تا دے اللہ طرف نکی خودے شہے لہٰذا دے قرآن شریف 114 سور دی دے تمام سورتوں چھے کمی نامی راغنی یا اللہ ورکڑی او یا رسول اللہ
دی کی ماو تعالی سبحانه نو شکو وای او نه ده زانه که سبوت یو صورت ته نامه کې کولی شو علما وای دا توقیفی دی دا شریعت پورې موقوف دی الله رسول الله به ورکړي او علما وای چې دی صورت کمه نامی دی دا به په خپله ژبه کې ترجمه کوي نه کنه بیا به بیا د امیر راځي بل دی صورت چې کومه نامه راغلی هغه نامه به په انګلیش کې وي په پښتو کې به وي په اردو کې به وي په عربی کې به اصل کې اصول داسې دي اوس دې ما نامه که انګریز ماته آواز کړي دغه نامه به راته اخلي که اردوان که فارسي زبان که پښتون ماته آواز کړي نامه بدلېږي نه او نه به دې نامې معنا کړي نو اوس که د دې صورت نه معنا کوو د دې صورت دې نامې نو سوره البقره معنا وا والا سوره ګور بیا د بیا قران په واو سره سوره را روان ده سوره النساء نساء خزو ته وای خزو والا سوره ترجمه یې چکه بیا د بیا نه ترجمه به نه کوي البته دا څه ویلې شي سوره الذی ذکر فیه قصه البقره هغه سوره چې هغه کې قصه د بقره ذکر داسه ترجمه کوي شي او داسه لنډه نشه ویلې چې په والا سوره دا موزین سوء الادب راځي بیا د ګرز نو مشهور نامه د سوره البقره او یو نامه احادیث کرا راغلي سلام القران سوره سلام القران سلام کو ته وي هغه دی په ملا باندې اوچت ځای سلام نبی علیہ السلام وی لکل شیء سلام و سلام القرآن سورة البقرة یہ ہر شیء یہ وہ اوچت ہے حصہ بھی جی غیصر دا شیء کلے و خیص تخکاری یہ قرآن شریف کو او اوچت ہے حصہ دا سورة البقرة سلام القرآن بلا نامی احادیث کی راغلے ذروة القرآن سورة ذروة القرآن زروا اوچت غونډۍ ته وایي یو غر او د غونډۍ اوچت سر ته وایي بالای حصے نو دا هم د قرآن شریف د اوچتې درجې والا سورت لوی سورت ته وړېر احکام پکې راغلي نو سورة ذروة القرآن دا دوه نامې احادیثو کې راغلي او دغه نامه دا یې مشهور نامه ده احادیثو کې او د صحابه کرامو په اقوال دی سورت کے سلوی رکوعات دی رکو مفسرین وی دی خو صحیح تاریخ معلوم نہ چې دا رکو دی کم زمانے نہ قرآن کے رائے جشو البتہ وی غالب گمان دا چې دا دی سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ پا زمانہ کے دی تجویز شوئے دی عثمان رضی اللہ عنہ دا کم ترتیب سره چې قرآن مخه ته پروت تا دا ترتیب عثمانی ده نو لہذا دی هغه په زمانه کې دا د رکوع نشانات مقرر دي فائدہ یې دا ده چې په هر رکعات کې دی یو خاص اندازې تلاوت چې سړی مانځ کې کوي نو اندازې د رکوع رکوع ورته برابر کړي سو حافظ دی قرآن بھی په یو رکعات کې دی دومره دومره اندازه تلاوت کوي د سهولت دی پر لہذا تراویح دے رمضان مبارک کی جو سوک تلاوت دے قرآن کی او ختم کی او دا عادت دے صحابہ کرام جو پہر رکعت کی او رکو چوائے نو وہ وستم بانے با ختم کی لیکن تو قرآن کے 540 رکعات کی او دے رمضان شریف پہر اشبہ کی چھے ہر رکعات کے پشل رکعات کی یہ وہ رکو آئے نو وہ وستم بانے اکثر صحابہ کرام بدا معاملہ لہذا آغاز تبیا نشانی لگی دلی دی جدا بہر رکعت کے وائے تو دا سی کمرا اندازہ تلاوت بکی گی جا رمضان ختمی گی نو ختم دے قرآن شریف کو ورسر کی او دی سورت کے دو سوا شپگ اتیا حروف کی دو سوا شپگ اتیا آیت ندی آیت کو معنی دے علامی سر
آيات بمعنى دي الدليل سرا آيات بمعنى دي عبرت سرا آيات بمعنى دي حكم سرا قرآن شريف کے استعمال رب لد ندوس و شوق اتیا آیتو ندی دی سورت کی او دی سورت کی شپاگ ذرا دوس و یوش کلمات دی الف لام میم دا آیت هم شو کلمه هم شو ذالک یو کلمه الکتاب و لا ریب ری فیه سنو دا کلمه بچه 1221 کلمات دی سورت او دی سورت کے 25500 حروف کی بنز بیسر او بنز سو حروف کی الف لام میم دری حروف شو ذالک دریور سردا شول ایسے شماروا نٹول سورت کے 25500 حروف کی دیدی سورت پر نزول کی دا سورت مدنی سورت تا دے ہجرت نباد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بانے نازل دا اگرچہ بعضی آیتوں نے دیدی سورت دا پا مکم و کرمکی دے حجت الوعدا پا موقع با دے نازل دی و مفسرین آغیتم مدنی آیتون ہوئی تکا حجرت دا پس چی کم سورتون و آیتون نازل دی آگا ٹول مدنی پا ہر زائی کی چیوی نو دا سورت ٹول مدنی سورت مدنی بلغوری کے نازل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی مدنی منوری تلاڑ نو اولین وحی دے سورہ بقرہ وربانی شروع چونکہ روگت سورت تا پورا لس کالا کو مدنی زندگی کی نبی علیہ السلام بانی دا سورت یو یو آیت و دو آیت موقع و موقع نازمی حتی چی دی سور بقرا دی ریبا او دی سود والا آیتونا دا نبی علیہ السلام بانی دی حجت الودا کو موقع و منا شریفہ کی نازل شو چی تقریبا نبی ورز پس نبی علیہ السلام وفات شو او بیا دے آیت الریبان رسطو یو آیت دا پدی سورت کی وَتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ اس دا آخرانا آیت دا چی علیہ السلام باندے نازل شو او دے دینا پس تقریبا دیر اللہ سورت پس نبی علیہ السلام وفات شو او پدی آیت باندے دے وحی دروازہ آمین شرح بارا بند شرح قرآن کی طولونا اول آیت چی نازل دا دے سورة علق رو بلی پنز آیت دا قولنا آخرنا وحي جراغلي في سورة بقرة آية واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله نبا هجرت مدينة كرم بني وحي شروش ودي دي سورة بقرة أو آخرنا وحي بند شوي دام دي سورة بقرة ندي الله سكانو قطوراني يكي دا سورة نبي صلى الله عليه وسلم تنازل شوي أو دي سورة خصوصية فضائل یو خصوصیت دی سورت دادا چی دا سورت پا تمام قرآن عظیم و شان کی عظیم او لوی سورت دا طول قرآن عظیم و شان کی تر طولو نلوی سورت دا او دا دی سورت مستقل فضیلت تمام قرآن کی لوی سورت دا سور بقرہ دا تقریبا پاوکم دری سپاری چلی او قرآن کی بل دمرا لوی سورت دشت قرآن کی یوصل سورلس سورتوں نے مفسرین وئی دا لومبنی و سورتوں نا دیتا مفسرین نامہ ورکی سبع طوال سبع طوال و غٹ سورتوں نا نداد سور بقرن شروع کی گی تر سور یونس پوری سبع طوال او بیا دے سورہ یونس نتر سورہ نحل پورے شپاڑا سما سپارہ کی سورت تر دیتا بیا وائی مسانی سانی مانا دویم نمبر دا بیا دویم نمبر اگد سورتوں نے دے قرآن شریف کی دے سورہ نحل نتر سورہ حجرات پورے دیتا بیا مئین وائی مئین مئسل وطا وائی تقریبا پا دے سورتوں کے سلسل آیتوں را یا کم زیاد اسل آیتوں
او دی سوره حجرات نه تر اخر دی قران پورې ون ناس دی تبیا مفصلات وی نو سوره بقره نه سوره یونس پورې سبع طوال و غټ غټ سورتونه سوره یونس نه سوره نحل پورې مساری دویم نمبر غټ سورتونه سوره نحل نه سوره حجرات پورې مئین دی سلو آیتونه ولا سورتونه او دی حجرات نه تر ون ناس پورې دی تبیا مفصلات وی او پا مفصلاتو کی بیا مفسرین دری طبقی جوڑی دی سوره حجرات نتر سوره بروج پوری دی تا طویوال مفصل وی او سوره بروج نتر سوره بینه پوری لم یکن الذین کفروا سورت پوری دی تا اوساط مفصل وی او سوره بینه نتر سوره الناس پوری دی تا قصار مفصل وی نو قرآن کی غٹ غٹ سورتونه چی دی او دانه سبع طوال دی ټولو په سر کې سوره بقره ده دا ټولو نه لوی سورته نو دا دی سورته یو فضیلت ته ټولو نه لوی سورته ډیر آیتونه دی پکې یو یو آیت پکې دا سره غلې چې تقریبا یو آیت مې ورو کو برابر کی آیت مداینت دی قرض والا بیان ده پکې ورپسې آیت کرسی غٹ غٹ آیتونه دی او قرآن په نورو سورتونو کې داسې آیتونه دي یو یو ټکی یو آیت راغلی قاف صاد نون دا یو آیت او د دې سورت یو آیت یوې رکوع سره برابر ده عظیم عظیم سورت ده او بل فضیلت دا ده چې په دې سورت کې تر ټولو نه زیات احکام بیان دي چې په بل سورت کې دومره احکام نشته قرآن شریف بل سورت کی دمرا احکام نشتا لکه سوره بقره کی چه سمرا احکام بیان دی ابن عربی محی الدین لی ابن عربی مفسر دا آقا فرمائی پس سوره بقره کی 1000 اوامر دی آقا احکام دی چه اللہ پا کی امر کئی منز کوئی روجہ کوئی حج سا حج کوئی فلان دیتا اوامر ہوئی 1000 پا کی نواہی دی اگر احکام چې الله پکې مونږه منع کړی زنا مکه وي غلا مکه وي قتل مکه وي 1000 پکې حکمتونه دي او 1000 پکې اخبار او قصص دي نو 1000 دا پکې اوامر دي 1000 نواهی دي 1000 حکمتونه دي 1000 پکې اخبار او قصص دي نو دیو جنا سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ طول سورہ بقرہ پا دول سکانو کی تعلیمو عمر فاروق سے دا سورت پا دول سکانو کی ازدک او چکل ازدک فارغ شو نو بیا یو اوخ آلال کا پر شکرانا کی چھ خدای ماتا سورہ بقرہ را ازدک نو سورہ بقرہ من خوی قدری نیاشو کی ہوئے او چھ دا سی طریقی سر روائے چھ سور لسو علوم پا کی چیڑے احکام اوامر نواهی حکمتنا اخبار قصص دا ټول جزئیات چې پکې وای نبی په کلو نه لګي ابن عمر رضی الله عنه دی عمر فاروق سے مشر بچی دا هغه اته کاله په دې سورۃ باندې تیر کړ چې فارغ او شکوخ علال کوه خدای ما ته سورۃ بقرہ زده نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي سورۃ بقرہ تلاوت کوي د دې په تلاوت کې برکت تا او که څوک نه تلاوت کوي نو دا نحوست او بد نصیبی ده نبی علیہ السلام وی دا تلاوت کوي بیا به پیمانه نه یی خدای به برکت درکی نبی علیہ السلام وی دا سورت چې څوک تلاوت کوي باطل خلق بور باندې غالب ناراضی محدثین وی باطل نو مراد ساحران دي ساحران او کوډه او سحر باندې اثر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وی کم کور کی کم کوٹا و حجرہ کی چی دا سورت تلاوت شی پا دغا کور بانی شیطانان نشیرات لے سرکش پیریان نشیرات لے واردات و حادثاتون اللہ دا کور محفوظ کی دا دے حفاظت ذریعہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم و فرمائے چی پا دی سورت کی یو آیت دا چی دے قرآن دے طولو آیتون سردار آیت دا او د ټولو آیتونو نه افضل او بهتر آیت دا آیت کرسی نو دا آیت هم په دې سورت کې راځي او بیا نبی کریم علیه السلام فرمایي چې د سوره بقره هر یو آیت چې نازلې ده نو د جبرائیل علیه السلام سره به اتیا فرشتې نورې هم راغلې ټول قرآن چې نازل شوی د جبرائیل علیه السلام تنها راوړی
یو سوره اعراف چه نازله ده او یا ذره فرشتي ور سره راغلي او ټول سوره په یو سره راغله او د سوره بقره هر یو آیت سره به اتیا اتیا فرشتي راغله ده د دې سوره فضیلت او بل حدیث کې نبی کریم علیه السلام وی دې سوره کې لس آیتونه دي دا چې څوک د شپې تلاوت کی نو په دغه شپه به الله تعالی د ظالمانو نه د ډاکوانو نه او د خطرناکو مرضونو د وارداتو اتفاقیو حادثاتو نه به خدای پاک محفوظ کی او کدا آیتونه دی یو مجنون او د بے هوش سړی په وخت کې ویلې شي او چې پیریانو نیولې په وخت کې ویلې شي الله به بیدار کی دا لس آیتونه دي د سوره بقره په سر کې چې کم سلور آیتونه دي د الف لام میم نواخنا تر هم یوقنون پوری سلور آیتونه دا دي او درې آیتونه په مینس کې دي آیت کرسی او آیت کرسی پسې شاته دوا دا درې او درې بالکل په آخر کې دي لله ما فی السماوات چې کما آخرې رکوع ده نو درې په آخر کې او درې په مینس کې شپږ او سلور په سر کې دا مجموعه لس آیتونه نبی علیہ السلام چې د شپې وای خطرناک دردونو مرزونو د غلو د ډاکوانو د ظالمانو نه دا کور او دا سړی الله محفوظ کی او که چا باندې داسې بیماری راغله چې بې هوش پرېوځي هېڅ پته نه لګي وکه ورته دا آیتونه وویلی شي الله تعالی به بیدار کړي دا د دې سورت خصوصیات او فضائل دي سبا به ان شاء الله سورت کې شروع اللهم صل علی سیدنا وعلى سیدنا محمد مبارك وصلى وسلم عليه اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه